مفتی محمود صاحب زمون مشرو قسم په خدای دی چې په جلسه کې مې په تقریر کې مې د جمعې په ورځ ویلې څه د بفرورانو قصه وه. مال دا گورنر هم خسی دی او دا وزیر اعلی هم خسی دی. ټیپ چې ایوړو ورته وغږولو زه یې د شپې وغوښتم د مفتی محمود اخلاقو ته ګوره. ما داسې ویلي چې دا خسی وزیر اعلی او دا خسی گورنر. یولس بجې زه وغوښتم ټیپ یې راته ولګولو چې دا ټکی واورې دا خسی مفتی صاحب ما ته داسې کړ دا ولې مال ښه مې ویلي بیا به م ویل اپلانے کار تاسو ولی دسی کڑے دے دوارا پاسی دار باب سکندر او دے دی خدای دوارا او بخی زیغار استم او سپ اکڑم ویا فرین ستا پا مور او پلار مونگ تا دسی مرگرے پا کار اوز بتا وزیر اعلی تا خسی ہوئے چی دوزخ تا دی مر پسی واسد اگر چی خسی گل بھی چھوٹی نہیں ہے پیس خیال نہ نہیں خبر رشتیامی ویلے نشی خیال دیرا گئے ایو سڑے ویل کچا یو بلتا دو سوی نوی پینزو روپای جرم دے نو یو سڑے دیر تنکلو اگر تیل مان دے یہ خو پینزو روپای نیشتا یہ خو پینزو روپای نیشتا نو خبر دادا عزیزانو چی لگ ہوشو کئی ار قدم پا ہوشو چتا وی خبر چی کوئی دادا میدین روزی د گندګی نه نو په دې دماغو کې دا خبرې اور هالنګ کوي صفا کوي نو بیا په خوله راوباسي. نن دا هر سړي خوله پورې سپین ختی دی خبر به نه یې څه به وایي خبر به غاپي به نو اره خبره لږ په سوچ کوي په فکر دا هر شی په تول دی دا څومره خبرې چې کوي د دې به هم خدای ته حساب ورکوي. دا سترګې هم د هلکان طبقه واوري تاسو نوجوانان تاسو ټول واورئ زما دې د خدای په ذات قسمی چې دا ستا د سترګو لیدل دي دام په تول دي. ته چې کومه ورځ په سینماګانو کې په فوټوانو کتو باندې تیره کې والله العظیم چې د دې به هم خدای له جواب ورکې دی زبان حق نے ثنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے. سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر ہو سجدے میں جھکا سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے. دا سر دا سترگی اللہ کتا د جناب محمد رسول اللہ خائست لیدل زما د خدای په ذات قسم وی کد دنیا بل حسن تا وګوره کم هو خائست کم والضحا والليل اذا سجا والضحا. اے زما پیغمبر استا پدی خیستا مخ دی زما قسم وی پو کم مخ چی خدای قسم کل خدای تو بچا بلا سنگ مخ اب سنگ مخ. واللیل اذا سجا او زما دستا پدی تور و زلف و باندی قسم وی اغا زلفی چی خدای پی قسم کل چا بلا سنگ زلف. رحمان بابا وی چپ خائص زما دیار ندی خبر سوک که خبر شی پری بندی دا غدر سوک. زما دیار حسن چانے دے لی دلے که دا چاولی دو واللہ که دا در کری دی بیا او که بیا دا خدای دا حسن نا خبر شو دا دا کابلی پا گیٹ کی بیس کوکونا دی باندی بزر بلڈوزر گرزو بلڈوزر دا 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 گلبار خلق ما پس راگوی دیال تا بیسکوپ جوڑی گی یا جلسہ کرو چی دل تا دینے جوڑی گی مالوالی دا دا کابلائی بیسکوپو نا جمعات تیسا چی گلبار کی گناہ دا
مليان بيان وركيجي احتراما لل بارا وفات سينماؤں کو بند ہونا چاہیے احتراما خلق کے دے دانا و خیجا دا صرف بارا وفات کے اسلامی طول کال اسلام نہیں طول کال با اسکوپ حرام دے کہنا دا طول کال و دا دا سے رزیل خلق دے ماتے یا رزی یا وی وی جی دے جلسہ کی یا رزیلیشن پاس کئی مال سا ویلی دا سانیما ٹکٹونا پبلیک خرسی انا للہ و انا الیہ استغفر مات کہ جلسہ کی رزیلیشن پاس کی جی دا پبلیک خرسی کی چلے گی ارزام کی مال دا سانیما ٹکٹ دے خدای پا یو کروڑ روپائی کی بیڑا دے غر کشا ما تاوی زما واس پی اور اسی مانا بسنی ما پر روی زمین موجود پاتی شی چی چاکی دا قوم بچی تا باقی گی لگیا عزیزانو ایس واس نلارم وی غلام کپش بردارم نظر دارم نپر دارم واس نلارم و نزور لارم چی زور را کی راشی او پا پاکستان کے لس کروڑا دی او دو کروڑا میں دا توری نو نویس تا زبا دا سڑی زوئی دی دو کروڑا بالا لوم ایلا بدا تا کروڑا دا سڑی زامن شی کینی دا دا سڑی زامن کی گی نا زچ طالبانو علماؤ کے ناستیم خبخ کارم او که زچ دا جنڈا بازار پا اجڑاگانو کے ناستیم خبخ کارم زتاسو پا ایمانو آئی ٹک شو اس علماء کیم کمی زیادہ راتلے شی سے پیغمبران نہ دی چی دا گناہ نہ معصوم دی لیکن جمعیت العلماء اسلام زما عقیدہ دا زما دین دے زما مذہب دے صرف دا جمعیت عہدی چکم دی ز نائب صدروم یا دا شورا ممبروم بعضی وجوہاتو پا بنا باندے چی سب صحت ٹک نہ دے سب بلا ہوئی وجوہ ما دا غین استعفی ورکڑے دا باقی جمعیت العلماء سره به تعلق چې تر څو زه ژوندی وم نو یبه تر څو زه ژوندی یم نو یبه ځکه چې زما دا مرګرتیا خدای دپاره ده دا یو ډلې نه بلې ډلې ته ټوپونه هغه خلق وایي چې یا د ممبرۍ وږي یا د وزارت یا د دښنې ټوټې وږي ٹھیک شو ما کیا هغه لوږه شته نه زما رزق ما پسې منډې وایي زما روٹائی ما پسی را منڈی وی زر روٹائی پسی منڈی نوا زما عزت او ذلت چی دے زما دا خدای پلاس کی دے اگر زما دا بندگانو پلاس کی ندے نو دا خبر دا جمعیت العلماء سے استعفی دے دیا دا خبر غلط ہو اگر چلان دے اخبار والا ام لکلی دی خود اخبار والا تا پرور والا یو اپیل کو رور والا یو اپیل کو چی خدای تو گو رہی دا خدای لوی اورزه تا وګورئ کله سړی په سیدا سی کارټون جوړ کی چې لکای ور پوری تړي نو یری گمم چې چا سنت لکای را پوری وتړي او س بلا بلا جوړ نه نو خدای تا وګورئ لګ احتیاط پکار دے سړی نه تصدیق پکار دے چې بای دا خبره داسې ده ګوره خبره سمم کې دی شي بای تا استعفا څنګه ور کړی دی او دې نه ور کړی جمعیت رکنیت ابھی ٹھیک دا ز عہدہ مد نظر د جمعیت خدمت نہ کوم ز بغیر عہدے بد جمعیت خدمت کوم چوہدہ را سرائی کے دے شی دا مر گرے دے دا مر گری دی دا دی دوی ہوئی چلے کا تنائب صدر دا پلانے کارو کاو چی اسم نئے ما او بیا کوما نا دا با خدای دا پا رہی ٹھیک شو دے وجنہ عزیزانو زوستا استعما چلے کا بابا دینارے ہوئی والد صاحب دینارے ہوئی پلار دینارے ہوئی بابا جی دینارے ہوئی دا مور میڑا دینارے ہوئی دا پنجواڑا خبر یو دی کنا بابا جی ام دا مور میڑا دے بابا ام دا مور میڑا دے والد صاحب ام دا مور میڑا دے دا مور میڑا ام دا مور میڑا دے خو الفاظو کے فرقی کنا ٹھیک شو جی نلغون دی الفاظو لخجا موارا غون دی دس بے دڑک دس نی ور کول پکار تا پرور ولای ور تا ما چې کزه سنش ویلې نو وین کې خوشتا کنه نو عزیزانو
عرض میں داو چو علماء راغلی دی زخو صرف تاسو مخ کی عزیری لگول میں غرض ہو بل رات دی یو مرگری مازیگر ہوئے کسارو ہوئے چے خلق بیچے ندی استاد دی استیفے متعلق مازب دی صفائی لرازمہ چے زد جمعیت سرائن او یمبا او دون میں استیفا ور کڑی دا باقی جگڑے بم کوما بنوری صاحب زما استاد دے 2 کروڑ جگڑے میں ور سرکڑی.